درې قسمه خلک دا په معاشره کې سپک ګڼلی شي. درې عادات چې چا کي نو د معاشرې خلک هغه سړي ته سپک ګوري، دغه سړي ته سپک نظر کوي. نو اگر که یو سړی وایي چې یاره زه خو عزتداره سړی یم، زما څه خو عزت دی او زما څه پیسه ده او زما څه مال دی، خو د معاشرې خلک دې سړي ته سپک نظر کوي، په سپک نظر ورته ګوري. هغه درې عادات او هغه درې خامیانې که هغه ما کې وي زه به هم د ځانه لرې کوم. نن به عهد کوو چې یاره دا درې خامیانې که ما کې زه به هم د ځانه لرې کوم. که تا کې ته چې ما ګورې د موبایل په سکرین ما ګورې، که تا کې وي نو ته به هم کوشش کوې چې یاره دا درې خامیانې دا له ځانه لرې کم، ځان کې هغه عادات راولم چې په معاشره کې زما عزتي، زما وقاري. نو که دا درې عادات چا کې وي نو دا سړی په معاشره کې سپک ګڼلی شي، او که چا کې وي نو د لرې کولو کوشش پکار دی چې موږ او تاسو یې د ځان لرې کړو. او دا ویډیو ضرور د خپلو ملګرو سره شیر کړو چې ګوره دې کې به اصلاحي پیغام وي، دې کې به اسلامي پیغام وي. که موږ او تاسو دا شیر کړو نو زموږ او ستاسو د وجې نه یو مسلمان رور اصلاح وشي، نو ما او تا ته پیدا را رسیږي، زما او ستا دنیا او آخرت پې ښایسته کېږي. ګوره هغه عادات دا دي. اولنی عادت دا دی چې په معاشره کې څوک ډېرې خبرې کوي که نه، ډېر کلام کوي، ډېر زیاته ژبه خوځوي او ډېر زیات ځان ته هوښیار وایي چې یاره زه هوښیار سړی یم، او په هر محفل کې وردانګي، په هر محفل کې خبرې کوي، نه مشر شته نه کشر شته او نه محفل شته او نه د موقع محل شته دی، خو بس ډېرې خبرې کوي. په هر ځای کې دی وایي چې زه خبره وکم، زه ور مخکې شم. د دې سړي په معاشره کې هېڅ عزت نه وي. بل احادیثو مبارکو کې راځي ګوره من صمت نجا، چا چې خاموشتیا اختیار کړه نو دې سړي نجات وموندو. بل دا چې څوک ډېر کلام کوي، څوک ډېرې خبرې کوي، څوک په هر ځای کې وردانګي، پردو خبرو کې وردانګي، دا سړی اکثر په خطا وي، د ده په کلام کې لغویات وي. او ګوره موږ احادیثو مبارکو کې د دې نه منع کړي یو چې تاسو لایاني خبرې دا پرېږدوئ، فضول خبرې پرېږدوئ. ګوره چې څومره خاموش ناستې هغومره به دې روب وي، هغومره به دې دبدبه وي. او چې ته ډېرې خبرې کوې، ستا خبرو ته څوک توجه نه کوي، ستا په خبرو څوک فوکس نه کوي، نو خاموشتیا اختیارول پکار دي. ګوره که موږ تاسو غواړو چې یاره زموږ ستاسو په معاشره کې د معاشرې په خلکو زموږ عزت وي، نو خاموشتیا اختیارول پکار دي. په دې باندې ډېر بالا حدیث دي، خو مختصرا زه تاسو ته وایم چې اولنی عادت هغه خاموشتیا ده چې موږ تاسو د خاموشتیا نه کار والو، خاموشه کینو. دویم عادت خود پسندي، یاره چې یم نو زه یم، مې زه، دا د زه لفظ نه دی، دا د ځانه لرې کول پکار دي. چې په معاشره کې کم سړی وایي چې زه یم او زه یم او زما دا زه کولی شم او زما نه کېږي، او نور بل سړي ته سپک ګوري او ځان ته دروند ګوري، دا چې کوم دی دا د تکبر یو علامت هم دی. او تکبر انسان انتهایی ذلیله کوي، انتهایی ذلیله کوي، ځان کې عاجزي او په نورو خلکو فوکس، د بل سړي خبرې ته غوږ. جی تاسو کولی شئ، تاسو یې وکئ، زه نشم کولی. که یو کار ته کولی شي او تا ته پته ولګي چې بل مسلمان یې کولی شي او دا بل مسلمان خبره کوي، نو داسې مه وایه چې زه، نه نه، د زه لفظ د ځانه لرې که. خود پسندي دا د ځانه ختمه کوي. کوم سړی چې زه او زه کوي، مې، نو دا سړی په معاشره کې ذلیلی، دا سړی په معاشره کې سپکي. دا بل لاره چې دا تکبر دی، او تکبر انسان ذلیله کوي، خوار کوي. نو که چا کې خود پسندي نو دا د ځانه لرې کوي. ځکه که موږ او تاسو کې خود پسندي او موږ او تاسو ډېرې خبرې کوو، نو په معاشره کې موږ او تاسو ته سپک کتل کېږي، په معاشره کې زموږ او ستاسو بیا عزت او وقار نه وي. او په معاشره کې خپل حکم نافظول، چې زه چې کومه خبره وکړم ما به د کاڼي کرښئ، دا سیس چې کوم دی دا هم د ځانه لرې کول غواړي، دا هم تکبر کې راځي. خو یو سړی داسې چې هغه وایي چې یاره زما خبره دا به هر پې اخري، مطلب زه چې کومه خبره وکړم دا به همدقه به نافظېږي، همدقه خبره به وي، په دې خبره به عمل کېږي. نو دا سیز هم د ځانه لرې کول پکار دي. د دې سره که موږ او تاسو ضد کوو، موږ او تاسو دې ته وایي ضد او عناد، ضد کول په معاشره کې د چا سره ضد کول، نو دا ځان لرې کول پکار دي. ضد کې ځان راوستل نه دي پکار، چې زه داسې ضدي انسان یم چې خامخا ما دا کومه خبره وکړه همدقه خبره به کېږي، همدا کار به کېږي، بل کار به نه کېږي. نو که پیغام هم خوښ شوی نو خپل رائے په کمنټ کې موږ سره شامل کړئ چې څنګه تاسو باندې پیغام څنګه ولګېدو، او دا پیغام ضرور د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. د امن پیغام، د ژوند د تیرولو پیغام، ښایسته پیغام، اسلامي پیغام. په لوی الله م سپارم، د الله په امان.